السلام علیکم دوستان څنګه غل دی خیر جوړی سیادت پجامه به امید لرم چې ټول به روغ جوړ مرګری به زمو خیر دوستان تاسو چلی دا زما په څنګه راځه دلته نور ته ناستو ما نو دې څه ډیر ځت تنگ کړم کنه صبر وکړه کنه صبر وکړه دې څه تنگ کړم دا ما ته چې تما مارکیټ ته بوزا دې ته ما ته مارکیټ ته بوزم په یو گیم دی هغه به تکای کاوی گیم تا وګټه نو بیا به زه تا بوزم مارکیټ ته چې تاسو وایته وتا لا خلوا او کنه گیم تا ونه ګټه نو بیا به ما دې سره پټه نه صحیح ده کو گیم گیم زتا صفه مرګو آسان گیم دی خو دې سره زوس کو مجدا اوسې چل کی تر ریډي گیم تا گیم کولی شي خو گیم دی ونه ګټه بیا ما تانګه نه چې ما بازار ته بوزا او که گیم دی وګټه ځواب یا تا بوزم اوس دوستانو زده دستر کی بتړم سر کی بستا پټی او درې دستر کی بتړم دا با اغه نور څه گیم کوي کدی تاسو ما وګورئ کدا پاس وا گیم دیو گٹا بیا چی دسته ویدو دی تیلا باخر مارکیٹ کی او اغا بمزا ویڈیو کی بیا ریکارڈ کو اما او کنا دی گیم انو گٹا نو بیا بما نبوزی صحیح دا پیلا دا بازار تا بازار تا نیزو تا اول با گیم کئی اگیم چی دیو گٹا بیا بزو بازار تا اور شیس شیر آلا سشیو گو دیلا پارا سشیو گو رامو چی دیستر کی وصفر او تولو اگی نرسو بیا زتا استاخی بچی گیم سنگا دی رازا دادا ما تا دا پتای ملاو شلا جی سر زدوس دیستر کی تڑا ما سیدا خوی او کار دی اول زتا ته اوخه ما کنه چې سترګې مستا نشته ټول ځکه یو پیره ته اسې وکړه چې تا ته بیا ستاله کې شک نه دکړه بیا هغه نور څه زتا سترګې تړم بیا به ته پاغه باندې اوړې هغه نور څه ویل راځو اوس تاسو ته زه یوازې مو چون کې کنه نو د کورسې دې ته کوم دواړه هغه باندې د خپل څه خبره ده دا خو ډېر دنګې نشي بیا دا ول چې څه خبره یو به دا سې کیدو کنه دیمونه پتا سانه سره ته دی چې نن تاسو ورته دلک دنګوما دوه خښتې میراله دي دا اوس لک دنګو صحیح ده دا یو په دې ته کیدو بل چې دا کنه دا خښتا دا وی دی چې دا لک دنګ شي اوس راشي دی باندې واوړه تا او په پټ ټچ کای نه کپې پټ ټچ کې بیا ما زو نه زم بیا غوري در سره صحیح ده اوس سره واوړه ورته اوس دې په لاس سره سترګې زوتم کاری کو نه درته ته کته راشه اوس صبر وکړه دې منی په 20 ځله اوړې صحیح ده که 20 ځله په دې منی وخت دې ته که چاغه نه دی ورته رالی یک وشي بیا چې لاندې بیا به دو شي او که گیم دی وګټه زه چې بوزم چې گیم دی ونه ګټه زه بیا نه پیو زه سټارټ او څه کړه سترګې مې نه کړه وای زه ټچ ټچ خبر وره که دوه سره تا نور ټچ کړه بیا به گیم ختمی ها بیا به نه بیوم نه ګوري منه سترګې پټي ها نو چار پنځه نه داسې نه صحیح کا غلط کہے غلط کہے صحیح کہو آٹھ نو دس صحیح آوڑا صحیح تیرہ چودہ پندرہ سترہ اٹھارہ انیس Thank you.
Така тач. Basta, paghiamo bene, non si va a darla. Non si, basta. Su, su. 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 Su, salta, non ti lecca in parte di piano. Su. Sarvo, su. Sarvo, su. Su. Zeta, guarda, vedi, rabbio, c'è un bucano, c'è bezzo. No, basta, tu stanno, chi è andata, era munguco, ferda, ne prigidi. Le ha da zuma ta erega mo bas dira pia bio marketa bas su ko majburi da au inshallah mulabi ko sabane video ki tarah ne buri jata ka hello hello tamam.